Adobe Audition که چیرې وګورئ هغه تېر مخکې درسونه چې مو څو دانې جوړ کړي وو هغه په Adobe Audition 2014 ورژن یا ریلیز کې مو ریکارډ کړي وو. خو اوس مو څه وکړ هغه ورژن مې اپډیټ کړ 2019 ته، یعنې دا اوس چې کوم تاسو وینئ دا هم 2019 ورژن دی د Adobe Audition 2019 کې راغلی دی چې ځینې نسبت و هغه 2014 ځینې توفیرات یا تغییر پکې راغلی دی چې د 2019 کې ځینې شیان تغییر شوي دي. هغه لکه څنګه چې په هغه پخواني یعنې 2014 کوم شیان وه هغه په دې کې شته، خو یو څه نور شیان اضافه پکې راغلی دي، یعنې ځینې افیکټونه یا هم په دې صفحو په دې رنګو کې ځینې تغییرات راغلي دي. صحیح دی؟ نو اوس راځو هغه تغییرات یا هغه نوې څه چې په دې 2019 ورژن کې راغلی دی هغه کمه دی. صحیح دی؟ یعنې زه غواړم چې هغه اوس تاسو ته وښیم چې هغه ډېر ساده اول دا څه نه مخکې چې دی هغه څه چې دی د رنګو کې تغییر راغلی. ګورئ مخکې ورژن چې تاسو وګورئ هغه و د دې رنګ یو څه نسبت په نور ته څه فرق سره لري. ګورئ رنګ یو څه دا یو څه رنګ کې روښانه رنګ دی. صحیح دی؟ او بل تر ټولو مهم شی چې پکې را اضافه سوی دی هغه څه شی دی؟ هغه ایزنشل ساوند فینل اضافه سوی دی. په هغه مخکني ورژن کې تاسو وګورئ هغه دا نه و، نو په دې کې دغه ایزنشل ساوند دغه فینل اضافه سوی دی. همدارنګه ځینې په دې ځای کې هم ځینې ګورئ ریډیو پروډکشن ایډیټ اډیو ټو ویډیو دغه ځینې شیان هم دلته اضافه سوي دي. مخکې وه خو هغه به دلته هایډ و په دې ځای کې به. صحیح دی؟ خو اوس یې دلته راوستل دي. او همدارنګه دغه ایزنشل ساوند فینل اضافه سوی دی چې پر دې به وروسته بحث وکړو چې دا څه کار کوي څنګه کار کوي. صحیح دی؟ ډېر مهم کار کوي، خو هغه به بیا په راتلونکي درسو کې پر دې باندې بحث وکړو چې دا ایزنشل ساوند فینل چې په مخکني ورژنو کې نو او په دې کې اضافه سوی دی څنګه کار کوي. نو اوس به زه فقط تاسو ته وښیم چې دغه ځینې شیان شته، خو تشریحات بیا وروسته پر وکړو. اوس وګورئ چې دی لا هم فعاله سي. وګورئ کوم وخت چې تاسو په ملټي ټراک کې کوم کلیف یا کوم ټراک سلیکټ کړئ انتخاب یې کړئ نو بیا وروسته تاسو دی فعاله کېږي. ډایلاګ دی، میوزیک دی، افیکټس دی، همدارنګه ځینې بل ټیبونه شته. ګورئ په هر یو کې بیا لاونډنس دی، کوالټي دی، کریټیو دی، ډیفالټ پریسټونه دي. پر دې بیا وروسته بحث کوو. اوس فقط دومره وپېژنئ چې په دې 2019 ورژن یا کې همدارنګه 15 دروسو کې دغه څه په سوی دي دغه ایزنشل ساوند فینل اضافه سوی دي. همدا ځینې دا رنګو کې تغییرات راغلي دي. ګورئ مخکې که چیرې تاسو وګورئ دا رنګونه یې بل ډول وه. اوس وګورئ دا هر ګوره دا سفین سټروک لري یا داسې روښانه رنګ باکس اضافه سوی دی ورته شاوخوا. رنګ یې ډېر په نسبت تېر ورژن ته دا رنګ یې ډېر یو څه جالب او ډېر په زړه پورې او ډېر ښایسته رنګ یې انتخاب کړی دی ورته. څه فقط دغه ځینې تغییرات راغلي دي. بیا به وروسته وګورو چې هغه ځینې افیکټونه چې بیا زه تاسو ته ښیم چې دغه نوي نوي افیکټونه پکې اضافه سوي نسبت په هغه تېر ورژن ته. خو البته مهمې افیکټونه دا نه دي، مهم کار دی چې تاسو په دې کې ښه کار کولی سي، په مخکني ورژنو کې ښه کولی سي یا په راتلونکي کې. هغه دومره مهم نه دی، خو مهمه څه دی چې تاسو کار یې زده کړئ پکښې کې.